زه به خپل یم کل ته هم دا درخواست کوم چې د چا پسې غلطه ویل یا په چا پسې سپکه سپوره ویل دا په ځان پسې د غنین خلول دي تاسو له زه به وایم د ووټ د استعمال تاسو ټول په داسې طریقه وکړئ چې ستاسو ووټ د دې تحصیل فیوچر ډیسایډ کوي ستاسو ووټ د دې تحصیل دا کم زموږ ضرورتونه دي یا کم ځایونو کې موږ سپرس پاتې شوي یو موږ ته دا شیزونه هایلایټ کوي نو ستاسو ووټ ډېر قیمتي دی تاسو په خپل ووټ ورکولو باندې ډېر سوچ وکړئ او تاسو ډېر په طریقه د خپل ووټ په 8 فبروري استعمال کړئ ډېر نامي ګرامي سیاسي کورنۍ چشم چراغ دی او ځوان دی هلک دی خو د یو ملګیر جماعت چې دی نو هغه امیدوار دی زه دعوت ورکوم د پاکستان مسلم لیگ نون امیدوار د PK 15 بیرسټر ضیاء الله خان ته اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم په ټول کې اول زه د خپل پریس کلب مشرانو ډېر مشکور یم ډېره شکریا ادا کوم چې تاسو ټولو داسې خپل پلیټ فارم ارینج کړو او داسې موقع موږ له راکړه چې موږ خپل منشور پیش کړو زبر اعظم جي زما تعلق د پاکستان مسلم لیگ نون سره دی زه به وایم زموږ منشور ډېر کلیر او ډېر واضح دی خوشحالي او ترقي زه به لوکلي راځم چې لوکلي موږ څه پلانینګز کړي دي یا لوکلي موږ څه غواړو چې زموږ څه پرسو کړو یا موږ څنګه وچلېږو په هغه باندې ټولو کې اول به جي زه خبره کوم زموږ تحصیل یا زموږ د سیاسي کمزوریانو د وجې نه سیاسي مشرانو د کمزوریانو د وجې نه موږ ته ډېرې محرومۍ پاتې شوي دي دلته زه به خپل منشور پیش کوم چې زه به خبره کوم د زمیندار طبقې نه اول زما پوینټ 1 به زمیندار طبقې ځکه چې زما د تحصیل 60 نه 80% آبادي چې کومه ده نو هغه د زمیندار طبقې سره تعلق لري موږ پروډکشنز چې کوم دي نو موږ هغه د زمیندارۍ نه موږ پروډکشنز کوو سیکنډلی چې زما زمیندار ته دلته هغه ټیکنیکس نه ملاویږي چې کوم پکار ده چې کوم نن سبا په دې جدید دور کې چې څنګه ماډرنایزیشن سره زمینداري کېدی شي او پروډکشن موږ څنګه مخکې وړی شو یا موږ څنګه امپروومنټ راوستی شو په خپل پروډکشنز کې زبر اعظم جي سمال بزنسز ته دویم پوینټ ایجنډا به زموږ دی چې سمال بزنسز نه به زما دا مرادي چې کوم زموږ دلته لوکل واړه کاروبارونه خلک چلوي کوم دغه چلوي او په هغې کې موږ ته څه مسلې راځي لکه د لونز په شکل کې که موږ ووایو چې ګورنمنټ لونز په شکل کې چې کوم موږ ټایملی واپس کولی شو موږ په دې کې به زه دا خبره کوم چې موږ د چا دپاره موږ چا ته لاس نه شو نیوی موږ ته دا کول دي چې موږ د ګورنمنټ نه هغه فیسیلیټیشنز راواخلو چې کوم موږ دلته خپل لوکل سمال بزنسز سپورټ تھرډلی وزیر اعظم زما خویندې زما میندې چې کوم په کورونو کې باعزته ناست دي او هغو ته موږ له شعور ورکول غواړي شعور به موږ په دې سنس کې ورکوو که موږ هغو دومره سپورټ کړو چې هغو ته موږ ګورنمنټ سایډ نه څه پوهه یا څه تربیت ورکړی شو چې هغو د خپل کور نه زموږ د پښتون روایاتو په طریقې باندې هغو د خپل کور نه څه ګټه ځان له شروع کړي نو زه به وایم چې دا به زموږ ډېره ګټه ګټي تھرډلی وزیر اعظم جي مزدور طبقې ته لیبر طبقه زما د دې تحصیل یا زما د ملک هغه طبقه ده چې کوم زه به ووایم چې زموږ ملا ده موږ په دې روان یو موږ په دې جوړ یو خو دوی ته موږ هغه فیسیلیټیشنز نه دي ورکړي هغه سهولیات موږ نه دي ورکړي موږ هغه مزدور ډېر سپرس ساتلی دی زه به وایم چې مزدورانو له موږ پراپر یو اسوسییشن جوړ کړو چې چېرته هغه ټول عمر مزدور نه وي هغه په هغې کې خپل کلاس امپروف کولو کوشش کولی شي هغه په هغې دغه فیسیلیټیشن موږ د ګورنمنټ سایډ نه هغه پوهه یا هغه تربیت ورکړو چې هغو راشي او خپل د ژوند هغه طریقه کار امپروف کړي که سبانۍ ورځ راځي نو چې سبانۍ ورځ باندې هغو د پرونۍ نه ښیي بیا به زه راشم چې زموږ اورسیز ورونو ته زموږ اورسیز ورونه که دلته وګورئ چې غټه مجبوري زموږ په تحصیل کې بېروزګاري ده د بیروزګارۍ د وجې نه موږ د تحصیل هلکان ځوانان چې کوم یا تعلیمونه وکړي یا کوم چې د غریبې کورنۍ سره تعلق ساتي او هغه تعلیمونه نشي کولی نو موږ هغو ته دومره فاینانشل سټیبلیټي موږ نشو ورکولی چې هغه دلته ډېر مجبوره شي او ځي بهر ملک ته یا سعودي عرب یا دوبۍ یا چېرته یورپ دغلته ځي د مزدورۍ لپاره که موږ دغه موقع په دې علاقه کې دا پرووایډ کړو چې هغه طبقه چې کومه ده چې کوم موږ ورته نن اورسیز وایو چې هغه راشي دلته په خپل کور خپل کلي کې دومره څه کار روزګار ځان له کولی شي چې شپې له خپل کور ته ځي او خپل کور ته خیر راوړی شي زبر اعظم جي خپل پوینټ ته زه به په یو ډېره خبره ځکه کوم چې زه په خپله تعلق د دې نوجوان طبقې نه ساتم زما سیاسي مشران ناست دي
ټول زما ډېر قابل قدر ډېر عزتمند مشران دي زما د علاقې مشران دي خو زمونږ یوت همیشه دلته سرپرایز پاتې شوی دی زمونږ یوت هغه شان هایلایټ شوی نه دی زمونږ یوت ته یو بل شان تربیت ورکولی کېږي زمونږ یوت ته هغه ټیکنیکس نه ملاویږي یا هغه تربیت نه ملاویږي چې کوم د ادارو د طرف نه پکار دی چې موږ دلته هغو لږ پالش کړو لږ سکلز ورله ورکړو لږ په دغې کار وکړو نو زه به وایم چې انټرنیشنل سکالرشپس که موږ بهر ته ماشوم لیږو نو پکار ده چې هغه موږ تعلیمي ده پکار ده چې هغه هلک لاړ شي تعلیمي دغه هلته کمپلیټ کړي او واپس راشي نو خپل دې تحصیل له څه خیر کولی شي څه منډه والی شي زما په دې باندې ډېر زیات نظر په یوت باندې سپیسیفیکلی یوت باندې زه په خپله تعلق د یوت سره ساتم نو زه به دا پوینټ بار بار ځکه کلیر کوم چې زه به راځم چې خپل بل پوینټ ته چې کوم جنرل ایشو چې کوم دلته بیسیک ضرورتونه دي زموږ په علاقې چې کوم موږ وایو چې امپروف شي په هغې کې په ټولو کې اول زه خبره کوم چې ټوریزم پروموشنز ټوریزم زما سیاسي مشران زه نه پوهېږم چې ولې موږ دومره محرومو سره مخ یو چې ټوریزم ډپارټمنټ موږ د سره اګنور کړی دی زما تحصیل که تاسو وګورئ نو الحمدلله زما په تحصیل کې دومره ښکلي ځایونه شته دومره ښه ویو پوینټ شته خو زمونږ هغه نظرثاني موږ د هغه شیزونو نه ده کړې چې موږ هغه هایلایټ کړو یا موږ یې مخکې راولو موږ په هغې کار وکړو ټوریزم واحده یو داسې ډپارټمنټ دی چې دلته به سیلګري راځي سیلګري به راځي نو د سیلګرو د راتلو سره ما او تا ته ډېره فایده ده ما او تاسو ته ډېره فایده ده زما دلته خلکو ته ډېره فایده ده که هغه وګورئ موږ د یو وړوکي بزنس په شکل کې وګورو که هغه وګورئ دلته موږ رسټورنټ په شکل کې وګورو که هغه دې ته تاسو دا نظر واچوئ چې موږ چېرته رسټورنټ کولاو کړو یا دا خلک چې راځي نو خامخا دلته به څه سپینډینګ خو شروع یې کړه د هغې نه به زما خلکو ته زموږ تحصیل ته دا فایده ملاویږي نو زما په ټولو کې ګډ فوکس په ټوریزم په دې کې به زه پوینټ بي ته راشم چې ګراونډز دلته موږ محرومي دا ده چې نوجوان نسل زموږ نه روان دی په یو بل طرف باندې که هغه تاسو وګورئ نو ډایرکشن یې موږ غلطې ورکړي که د لوبو دا میدانونه موږ داسې ورکړو چې موږ لږ په هغه شي باندې کار وکړو لږ موږ واضح کړو دا خبرې نو زموږ دا ګراونډز دا فیسیلیټیشن که راشي نو زموږ نوجوان نسل ډېر پوټنشل دی زموږ په نوجوان نسل کې ډېر زه به وایم چې هغه دغه په صلاحیتونه پکې شته چې کم پالش کول غواړي چې خو مخکې راویستل غواړي بیا بله جنرل مسله زموږ جنازګاه دي جنازګاه زموږ ځای په ځای چېرته جوړې شوي دي هغه مسلې دي چېرته شته نه نو زه به وایم چې په دې به زموږ ډېر فوکس وي یو اهمه مسله په دې جنرل ایشوز کې به زه یو اهمه مسله هایلایټ کوم چې کومه د اوبو زه به وایم چې واټر سپلای سکیمز موږ له پکار دي یا واټر سټوریج سکیمز موږ له پکار دي که هغه زما د غریزه علاقه ټوله تاسو وګورئ نو د هغې سر نه شروع شي زما د دې تحصیل د دې دغه پورې نو دغه واټر سپلای سکیمز موږ له پکار دي چونکې ټایم کمی دی نو زه به ما سره خو دغه ډېر دی چې زه تاسو ته هر څه الابریټ کړم ټایملی زه تاسو ته درکړم خو زه به لږ پریسایز کړم دا خپل کنورسیشن واټر سپلای سکیم شو چې د دې نه بعد زموږ غټه مسله د قبرستانونو د په ډېرو ځایونو کې زموږ سره هغه لوکیشنز نشته چې موږ خپل هغه مړي هغه ځایونو ته ورسوو چې دغه موږ ته د قبرستان ارینجمنټس ډېر ضروري دی په دې ټایم کې زه به راشم چې انډسټریالایزیشن دا به څنګه تاسو خبره وکړه چې د ماډرن تحصیل زموږ سیاسي خلک ډېرې خبرې کوي نو د ماډرن تحصیل به زه دا خبره وکړم چې انډسټریالایزیشن زموږ یو بیسیک نیډ دی موږ ته پکار ده چې موږ دې علاقې له څه روزګار مواقع ورکړو چېرته که مالداره طبقه ده چې هغه بزنس پوینټ آف ویو سره راشي دلته فیکټریانې ولګي نو د هغې نه به زما تحصیل زما خلکو ته ډېره فایده رسي زما د تحصیل غریبه طبقه به پکې مزدوري هم کولی شي زما د تحصیل ایجوکیټډ خلک چې کم دي نو هغه به پکې ځان ریپرزنټ کولی شي یو داسې عهدو ته به ورسي چې هغه روان کړي زه به راشم چې اخره کې به زه خبره کوم چې موږ د سیاست د شایستګۍ په باره کې خبره وکړې سیاست شایستګي ما زه به بیا دا خبره په دې ټایم کې کوم چې دلته چې دا ټول ناست دي نو دا زما سیاسي مشران دي زما د علاقې مشران دي زما د جرګو مشران دي نو زما هر جومات ته دا اپیل دی دا درخواست دی چې کم از کم د بل کردار کشي په خپل کار باندې خبره وکړي
چې تاسو څه پروډکشن ورکړی دی دلته تاسو څه بیټرمنټ په دې لګل سوسایټي کې راوستی دی زه به هم تاسو خبره په هغې وکړئ زه به خپل یم ګل ته هم دا درخواست کوم چې د چا پسې غلطه ویل یا په چا پسې سپکه سپوره ویل دا په ځان پسې د غنین خلول دي تاسو له زما به دا اپیل چې تاسو ټول په دې باندې ډېر خیال وساتئ او شایستګي د سیاست خوند په شایستګۍ کې دی آخره کې جي زه به وایم د ووټ دا استعمال تاسو ټول په داسې طریقه وکړئ چې ستاسو ووټ د دې تحصیل فیوچر ډیسایډ کوي ستاسو ووټ د دې تحصیل دا چې کوم زموږ ضرورتونه دي یا کوم ځایونو کې موږ سپرس پاتې شوي یو موږ ته دا شیزونه هایلایټ کوي نو ستاسو ووټ ډېر قیمتي دی تاسو په خپل ووټ ورکولو باندې ډېر سوچ وکړئ او تاسو ډېر په طریقه د خپل ووټ په 8 فبروري استعمال کړئ ډېره مننه والسلام